تاسو چې کله هم قرآن کولو کوي او تاسو ته مخې ته 3 ټکي راشي نو تاسو به دا لیکچر بیا خامخا ورسره اورئ. تاسو ته مخې ته قرآن پروت دی، ورسره پریګننسي مخې ته تاسو ته ښکاري. الله تعالی په دې قرآن کې په سورة الزمر کې په 6 نمبر آیات کې 3 ټکي فرمایلي دي. ګورئ ورته. بسم الله الرحمن الرحيم يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات الثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون. الله تعالی فرمای یخلقکم تاسو ما پیدا کړی فی بطون په خېټو کې دننه امهاتکم د خپل میاندو، تاسو ما پیدا کړی د خپل میاندو په خېټو کې دننه خلقا من بعد خلق، د یو سټیج نه به بل تتلی بیا به بل تتلی بیا به بل تتلی، کریشن آفټر کریشن فی ظلمات په تورو تیارو کې سلاسن درې په دریو تورو تیارو کې مې دننه پیدا کړی د خپل میاندو په خېټه کې کریشن آفټر کریشن. کمی دي دغه درې تیارې دغه درې څادرې کمی دي؟ درته پته شته؟ نه ته پته نشته، خو دا ویل غواړي که نه، دا خو په امبریولوجي کتابونو کې ویل غواړي دغه درې تورې تیارې. دا د دې نه به صرف فی ظلمات ثلاث صرف دا درې ټکي راخلو او د امبریولوجي کتاب ته ورننوځو. ګورئ دلته الله تعالی په دې پاک کلام کې فرمایي فی ظلمات ثلاث تاسو ما پیدا کړی په دریو تورو څادرو کې په دریو تورو تیارو کې د خپلو میاندو په خېټو کې. نو اوس به تاسو پریګننسي کولو کوي. پریګننسي ته چې تاسو څنګه ورنږدو کیږئ نو تاسو ته به یو څادر راشي پیله، یعنی د خېټې والا دیوال چې کوم دی خېټه د غوښه ده که نه څادر دی، نو یو څادر څه شو؟ ایبډامن. ټیک شو، ایبډامن یو څادر شو. اوس کله تاسو چې د دې خېټې نه پاس شئ کینچي مو تیره دا خېټه مو وشلوله نو تاسو به بل څادر ته ورنږدو شئ چې د هغې څه نوم دی؟ هغې نوم دی یوټرسو. دا څادر چې تاسو ته کوم ښکاري دا بچه دانی، تاسو بچه دانی ته راورسېدئ خېټه مو وشلوله دا بل څادر شو یوټرس. دویم څادر دا شو چې کله تاسو دا هم وشلوئ نو تاسو به ننه ماشوم وګورئ چې بهی ماشوم د ننه په یوې ګوتۍ کې پروت دی، دړیوال شاپر کې پروت دی او دغه شاپر ته څه شی ویلی شي؟ د هغې ته ویلی شي امنیوټیک سیک ورته ویلی شي. دا دریم څادر شو. نو یو څادر څه شی شو؟ خېټې والا دیوال. دویم څادر څه شی شو؟ د بچه دانۍ والا دیوال. او دریم څادر څه شی شو؟ امنیوټیک سیک فی ظلمات ثلاث. ښه اوس دریو انګلونه دې آیت ته ګورو، د قرآن د دریو ټکو ته د دریو انګلونه ګورو. که ته ووایې چې نه دا درې څادرې نه دي، دا څادرې څه نورې د نورې دننه خېټه کې کیدای شي چې نورې څادرې دي، نو بالکل اوس ورته د یو بل انګل نه ګورو. صرف تاسو دې یوټرس ته ګورئ، بچهدانۍ ته ګورئ، ماشوم ته ګورئ، خېټې ته ګورئ، بچهداني صرف کولاو کوي. چې کله تاسو دا یوټرس صرف کولاو کوي نو د یوټرس دا څادر چې کوم دی دا ځان ته درې دیوالونه دي. د ټولو نه دننی دیوال چې کوم دی چې کوم په منسټرال سایکل کې هم لږ لږ راغورځېږي، ټول نه دننه څادر چې کوم دی د هغې ته ویلی شي انډومیټریم. دا د ټولو نه دننی څادر دی د ماشوم سره. پهله نمبر څادر دیوال، ورپسې څادر څوک دی؟ ورپسې دی مایومیټریم، منځنی څادر چې کوم دی د هغې ته ویلی شي مایومیټریم. او دریم څادر څه شی دی؟ هغې ته وایي پیریمیټریم. دا صرف د بچهدانۍ خبره ده، خېټه پکې نشته نه پکې ماشوم شته، صرف د بچهدانۍ چې کوم دا درې دیوالونه دي دا درې ځان ته تورې څادرې دي. ښه دې که مونږ د خېټې ذکر ونه کړو. اوس که مونږ صرف ماشوم کولاو کوو چې وایي صرف مونږ د ماشوم ذکر کوو نو ماشوم ګوره ځان ته دننه په دریو څادرو کې پروت دی. دا ځان ته په دریو څادرو کې دی. د دې ماشوم نه غیر چاپېره اوبه راتاو دي، دا په ډنډ کې پروت دی ګوره دا ماشوم. او دغې اوبو ته ویلی شي امنیوټیک فلویډ. دا یو څادر شو، یعنی اوبه دي د غیر چاپېره د ماشوم نه اوبه تاویږي راتاویږي، امنیوټیک فلویډ. دغه دړیوال شاپر چې کوم دی تاسو ته ما ویلي په دغې شاپر کې دننه د اوبه پرتې دي. دا چې کوم شاپر ته نه راتاو شوی دی دغې ته ویلی شي امنیوټیک سیک.
اوس که تاسو دا امنیوټک سیک کولاو کوي یعنی دغه شاپر زه صرف کولاوم دا دغه شاپر دی نو دا شاپر تاسو چې کله د شاپر ته ورنږدو شئ دننه معاینه وکئ نو دا شاپر 2 دیوالونه دي د دې شاپر داسې داسې دا 2 دیواله دي دا یو دیوال نه دی پریګننسي چې کله لغوندې پخه شي نو بیا دا 2 دیواله یو ښکاري خو دا د مخکې نه 2 دیواله وي دا چې کوم برینی دیوال دی تاسو ته چې کوم پر بورډ باندې دا زیړ دیوال ښکاري دې ته ویلی شي کوریون او دا دننه چې کوم دیوال دی دې ته ویلی شي امنیون نو ګوره یو دیوال ورپسې امنیون بل دیوال او ورپسې دغه اوبه دا بل دیوال امنیوټک فلویډ یو صادر بل صادر بل صادر فی ظلمات ثلاث الله تعالی فرمایي چې تاسو ما په 3 صادرو کې پټ کړی د مور په خېټه کې خلقا من بعد خلق کریشن آفټر کریشن ګوره دغه سټیج ته هم تاسو وګورئ چې الله تعالی فرمایي چې تاسو ما د یو سټیج نه بل سټیج ته وړي بیا مې بل سټیج ته وړي بیا مې بل سټیج ته وړي او اوس غټ ماشوم شولې په خېټه کې دننه نو دا امبریونیک ډیولپمنټ خبره کیږي یعنی ماشوم څنګه 9 میاشتې د تیرې کې په خېټه کې دا راغړ شو هغه پیله ورځې څنګه وه اوس یې دا 9مه میاشتې د اخري ورځ څنګه ده دا دومره سټیجز د څنګه کراس کړل کریشن آفټر کریشن خلقا من بعد خلق دا ماشوم چې کله جوړېدلو پیله ورځې ده نو دغه پیله ورځ ته ویلی شي څه شی فرټلایزیشن ټیک شو یو سټیج فرټلایزیشن پیله سټیج شو پریګننسي وشوله کامیابه شوله دویم سټیج شروع شو اوس به څه شی کیږي زایګوټ فارمیشن ټیک شو زایګوټ جوړ شو دریم سټیج ته ګورئ اوس به څه کیږي کلیویج فرسټ کلیویج دا زایګوټ دی منځ کې پکې درار رالل دا یوه خولیه شوه دا بله خولیه شوه سبا پکې بیا درار راځي 4 خولیې شوې بیا به درار راځي 8 خولیې شوې دا ماشوم اوس ورو په غټېدو باندې روان دی نو دریم سټیج څه شی دی کلیویج منځ کې به درار راځي 4م سټیج به څه شی وي 4م سټیج به شي به مورولا سټیج شو په مورولا سټیج کې به دا ماشوم اوس په دې فیلوپین ټوب کې روان شي دلته فرټلایزیشن دې ځای کې شوی دی نو دلته کې دا اوس داسې روان دی مورولا سټیج دی او چې کله دی دلته راورسېدو نو په دې دیوال پسې به دا اوس نښلي نو په دې روانه کې دا بل سټیج ته اوړېدلی دی چې هغې ته وایي څه شی بلاسټولا د مورولا پسې به بل سټیج څه شی راځي بلاسټولا مچ کینی په دې دیو باندې بلاسټولا سټیج شو یا بلاستوسیسټ سټیج چې ورته ویلی شي او 6م سټیج به څه شی کیږي راځي به امپلانټیشن بل حالت رالو ماشوم ونښتلو په دیوال پسې د بچهدانۍ په دیوال پسې او 8م سټیج به اوس راځي څه شی ګیسټرولا بل سټیج رال شو او 8م سټیج به اوس راځي څه شی 8م سټیج کې به راځي اوس نیورولیشن او 9م سټیج کې به اوس څه شی راځي اورګینو جینیسیس اوس به اعضا جوړیږي پیپړې زړه ګرده دا ټول سامان به اوس دلته کې جوړیږي اورګینو جینیسیس اعضا جوړېدل به شروع شي او 10م سټیج به څه شي فیټس یعنی ماشوم او اوس به دغه فیټس ورو غټیږي والیوم سایز به غټیږي او 9 میاشتې به دا تیریږي 40 هفتې به تیریږي دا ماشوم به بهر راوځي خلقا من بعد خلق یعنی کریشن آفټر کریشن نو دا هغه کریشن دی فرټلایزیشن زایګوټ کلیویج مورولا بلاسټولا امپلانټیشن ګیسټرولا نیورولیشن اورګانوجینیسیس فیټس سټیجز به راځي په تا کې دننه خلقا من بعد خلق دا د قرآن آیاتونه دي دا ډېر لوی مازغه غواړي لویه فلسفه ده لویه سټډي غواړي دا څه ګپ نه دی په دې باندې به وخت لګو انشاءالله زه په هسپتال کې وم الله تعالی مو د هسپتال د برنډو نه وساته په دغه ځای کې مو په چټیه باندې د شپې نه وساته شکر ادا کوئ چې په خپل کټ کې په خپل پوزي باندې په خپل کټ باندې لاندې په خپل کوټو کې پراته یي مهرباني انشاءالله راځو د یو بل آیات سره تھینک یو ویری مچ